Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. I hope you will be fine and good. In previous lecture we have studied the short questions of unit number 1, classification of living things. So in today's lecture we are going to study and write the question number 2, that is long question, and also question number 3 and 4. So let's begin. بچو څنګه چې موږ مخکې خبره کړې وه په تیر لیکچر کې چې تاسو به پیټرن چې دی د پیټرن به خیال ساتئ او خپل نوټ بک ته دا کوېسچن چې دی هغه اړوئ. په دې کې پیټرن ضروري دی. پیټرن چې دی موسټ امپورټنټ تھنګ چې دی هغه ستاسو څه دی؟ پیټرن دی چې تاسو په خپل نوټ بک کې ټول اول پیټرن راکوئ، د هغې نه پس به لیکل کوئ. په سر باندې به تاسو ډیټ لیکئ څنګه چې ما لیکلی دی 1/5/2020. بیا کوېسچن چې دی تاسو به کوېسچن لیکئ، د دې نه مخکې به یو لاین پرېږدئ، یو به د کوېسچن نه پس پرېږدئ، بیا به انسر لیکئ چې کله انسر پوره شي بیا به داسې پریشن لاین ډرا کوئ. او د هغې نه مخکې به تاسو دا سایډونو ته چې کوم مرجن لاین دي دا به تاسو ډرا کوئ په بلیک پین باندې یا بلیک مارکر باندې. صحیح ده. بل دا نوټ چې دا څه دپاره امپورټنټ دی چې تاسو کوېسچن دپاره بلیک پین یوز کوئ یا دغه فیل ان د بلینکس چې دي یا ټرو فالس دي د هغې دپاره به هم تاسو د کریکټ آپشن دپاره تاسو بلو پین چې دی هغه یوز کوئ او د کوېسچن دپاره بلیک پین یوز کوئ. او په کوېسچن انسر کې به بلیک پین به د کوېسچن دپاره استعمالوئ او بلو پین به د انسر دپاره استعمالوئ. Question number B. Answer the following question in detail. Write a comprehensive note on the classification of living things. وجو تاسو ته په classification of living things چې موږ دا غون چپټر ویلی دی په دې کې دې کوېسچن کې تاسو ته وایي تاسو په classification of living things باندې یو نوټ ولیکئ. Classification of living things. Classification means to separate different living things or objects on the basis of similarities and differences present in them. په ټول اول خو تاسو classification خبرو کې چې classification څه ته وایي، د هغې نه پس بیا موږ د ډیویژن خبره کوو. classification چې دی separation ته وایي، جدا کېدو ته وایي چې مونږه living things چې دي هغه مونږ په ګروپس کې ډیوایډ کو یا په کلاسز کې مونږ هغه ډیوایډ کو د څه په بیس باندې؟ د سیمیلریټیز د یو شانوالي چې په هغو کې څه کریکټریسټکس چې دي هغه سیمیلر دي د هغې په بیس باندې، او یا د یو بل نه موږ جدا کوو د څه ډیفرنسز په بیس باندې. صحیح دی چې د هغې کې څه د یو بل نه مختلف کریکټریسټکس دي د هغې د وجې نه مونږ د یو بل نه جدا کو. دې ته وایي classification. Biologists divided living things into 5 major groups called kingdoms. A biologist چې دي هغه کسان چې څوک biology study کوي یا living things study کوي هغې ته biologist ویلی شي. biologist چې دي نو هغو living things په 5 غټ ګروپونو کې تقسیم کړي دي، هغې ته یو ته kingdoms وایي. صحیح ده. هغه کم دي؟ these are bacteria, algae, fungi, animals and plants. دا 5 ګروپونه دي. Bacteria are small kind of living things which cannot be seen without microscope. Bacteria چې دی دا د ټول نه واړه دغه چې دی living thing دي، دا د مایکروسکوپ د بغیر په نظر نه راځي. Algae are plants like green living organism present on the surface of layer. او algae چې دی هغه څه شی دی؟ algae چې دی دا د بوټي په شان لکه د پلانټ په شان یو green living organism دی. صحیح ده. کلر چې د هغې green دی او دا د اوبو په دې ناپاسنۍ سطحه باندې پاتې کېږي، په هغې باندې دا اوسېږي. Fungi are plants that are not green due to no chlorophyll such as mushroom etc. او fungi چې ته وایي fungi چې دی دا د پلانټ په شان living thing دی خو دا green نه وي. دا پلانټ دی خو green نه دی، د دې د وجې نه دې ته بیا پلانټ هم نه ویلی کېږي. دې ته fungi دی خپل سپیشل کلاس دی او دا فنګای چې د جدا کلاس دی د دې د وجې نه. په دې کې کلوروفیل نه، او کلوروفیل چې د هغه شینوالي ته وایي، کم شینوالی چې په پلانټس کې موجود وي. د هغې اګزامپل دی مشروم چې د دې اګزامپل دی، دا هم پلانټ دی، د ځمکې نه راخېږي او لیوینګ تھنګ دی، لیکن د هغې کلر شین نه دی، د دې د وجې نه هغې ته بیا پلانټس نه ویلی کېږي. Animals and plants are multicellular organisms. اوس animals او plants چې دي د ملټي سیلولر مطلب دا چې د یو نه د سیوا سیلونو نه جوړ دي، او plants چې دي دوی خپل خوراک په خپله تیاروي، او animals چې دوی خپل خوراک په خپله نشي تیارولی، دوی نور خو ځناور خوري یا بوټي خوري. صحیح ده.
دا نوټ کمپریهنسیو نوټ د کلاسیفیکیشن په باره کې صحیح ده دا لنګ کوېسچن دی تاسو به د خپل کاپیانو ته واړوئ څنګه چې پیټرن موږ ویلو دا پیټرن مطابق کوېسچن نمبر سی fill in the blanks دا fill in the blanks دا به تاسو بالکل د دې چې کم دغه دی سټیټمنټ دی دا به تاسو په بلو پین باندې خپل کاپیانو کې لیکئ او انسر چې دا پکې په بلیک لیکئ صحیح ده leaves of plants have green colored substance called chlorophyll په بوټي کې چې کوم شینوالی دی green color substance دی هغې ته څه نوم وایي نو هغې ته chlorophyll ویل کېږي animal cells do not have cell wall animal cell چې دی په plant او animal cell کې ډیفرنس څه دی هغه دا دی چې په animal cell کې cell wall نه وي کوم چې outer most covering د plants دی plants چې کوم outer most covering دا په animal کې دی د animal outer most covering چې هغه cell membrane plants are multicellular organisms plants چې دي دا multicellular organisms دي multicellular organisms چې دي بار وي چې multicellular organisms هغه organism ته چې کم د یو نه سیوا سیلولونه جوړي the bodies of fungi are made up of thread like structure fungi چې دي د structure څنګه دي شکل څنګه دی دا thread like مطلب دا د تار په شان صحیح ده څنګه چې تار دغه شان د تار په شکل کې د structure algae have nucleus in each cell او algae چې د هغې په هر یو سیل کې نیوکلیس موجود دی نیوکلیس موږ ویلو چې کوم سنټر مینز او دا د سیل ټول اکټیویټیز کنټرول کوي نو د algae په هر یو سیل کې نیوکلیس موجود دی question number D take T for true sentences and F for wrong one بچو تاسو به کله نه په دغه کې ټیک مارک او کراس هم درکړي صحیح ده تاسو په بوک کې هم داسې ورکړي دي ټیک مارک او کراس چې دی یا کیپیټل ایکس دا هم د کیپیټل ایکس چې دا د فالس لپاره استعمالیږي او کوم ټیک مارک چې دا د ټرو لپاره استعمالیږي تاسو ټي اف هم استعمالولی شئ او کراس او ټیک مارک هم استعمالولی شئ the word algae is plural form of alga موږ دا په سبق کې ویلو چې یا algae چې دی دا د alga plural form دی یعنی جمع form دی صحیح ده number 2 almost all fungi are unicellular دا ولنه چې دی دا د دې alga plural form دی د دې وجه نه دا true دی دویم چې دی almost all fungi are unicellular وي عام طور باندې چې دی ټول fungi unicellular نو دا unicellular نه دا false دی animals can move from place to place animals چې د یو ځای نه بل ځای ته حرکت کولی شي د یو ځای نه بل ځای ته تللی شي نو دا خبر چې دا true ده ځکه چې animals صحیح ده چې حرکت د یو ځای نه بل ځای ته کولی شي number 4 bacteria are the most common and very small kind of living things bacteria چې دی دا most common مطلب چې عام شیز دی او بل دا چې دا یو د ټول ورکوټی living things دی نو دا هم true دی a bacterium consists of two cells bacterium چې دی دا د یو سیل نه جوړي a bacterium consists of one یا single cell نو دلته یو two cell لیکلی دی د دې د وجې نه دا false دی تاسو بالکل په دې طریقه باندې د خپلو کاپیانو ته وخېژوئ که تاسو په ټیبل فارم کې لیکئ نو ټیبل فارم کې هم لیکلی شئ تاسو دلته یو لاین راکئ صرف یو لاین باندې راکوئ په دې ځای کې اخوا دې ځای ته ټرو فالس ولیکئ او دلته به سټیټمنټ ولیکئ یا سنټنس صحیح ده په دې طریقه باندې تاسو لیکلی شئ د پیټرن به ډېر زیات خیال ساتئ کوم چې په دویم سلایډ کې تاسو پیټرن درکړی شوی دی د هغې به خیال ساتئ او بلو پین چې دا به د انسر دپاره استعمالوئ بلیک پین به د کوېسچن دپاره او د ټاپک دپاره استعمالوئ او د ټاپک نه وړاندې ډبل انډرلاین کوئ ستاسو هومورک دی دا کوېسچن به تاسو خپل نوټبوک ته وخېژوئ کوم چې تاسو ته فارمیټ درکړی شوی دی په دې لیکچر په دویم سلایډ کې تاسو ته فارمیټ درکړی شوی دی هغه په فارمیټ مطابق به تاسو د خپل نوټبوک ته وخېژوئ او بل خبره ده چې کوېسچن نمبر 3 4 او 5 دا شارټ کوېسچن چې دی دا به تاسو یاد کړئ میمورایز به یې کړئ او په دې کې بیا په خپله ټیسټ هم ورکوئ چې بیا تاسو ته په کار کې اساني ټیک ده دا به وکړئ او دا 3 4 5 شارټ کوېسچن چې دا په دغه پریویس لیکچر چې کوم تیر لیکچر چې دا په هغې کې موجود دي So these are all about the exercise of classification of living things. So this is enough for today. Thank you so much.